نو خبره داسې و سلمان اجمن یو مالګر امین نو می امین ها مونږ بوت امینه ویو ها امینی چې بس چپس چوران کارو کو نو به خدای له داسې غیر کړه امینه چې غیر شه نو میاش کار را سره و کو یارا میاش بعد می ته تاسو کو مې امینه دار تو وجه تار چاته و چې یارا خدای داسې غیر کړه امینه چې غیر شه وې نه وې ما ته یارا مې ماته به وې نه نه وې ما ته بار خل سړی مې ډېر تنگ کړو ما ته ویچې داسې کارو زمونږ کلي کښې یو کس مرسلین نوم چار سالي وو که نه یغره د لسو بجو کښې اواز وکړو چې یاره امینیه ځه چې زه داسې چاکر ولګوو ما چې صحیح ده کور نه راووتمه لړه مو سره چاکر م ولګو په پوله کېناستو تماچه را ویست وې سپلو کښې کېښوله او دې دوران کښې یاره بس وی خبرې کولې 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 بس مرسلین ټیز واچو و دې ټیز یې واچو ایکدم یې تمانچه را وځه بوړي کښې ووې مې که ځان دي په ما یې را واړوې په ما یې را واړولې ما ته ویل چې امینې اچوګینې لاړې وي ما ورته ویل چې ما دې خوران وي که چا ته م ویم هېڅ چا ته م نه ویم خو لکه خدای تعالی مسلمانه لکه اوس دا څه کې هغه ویل چې ما دې ادم علیه السلام وی ما دې هغه وویل چې تا هر څه ووی خو پرېدم دی نه یو ښځه تلاکې هم نه دی پرېدم تیز باچ دی یو ګېنټه دوه پکښې تېر شو وي ما ورته ویل چې ما له نه راځي ویل چې سبا خو به در شي که نه کېنولې م کېنولې مازیګري کښې مې دا ښځې رنګ راغی وي ما ته ویل چې څوک دي ما چې ښځې مې را پسې د کور نه رنګ وکړو ویل چې اوچت یې کړو اوچت مې کړو دوه خبرې ورسره وکړو چې اوچت مې کړو ښځې ته مې ویل چې ښځې ختمي نه کوه چې خدای ټیز را ولګینې وژنې مې مرسلین هغه یاره سلمان بس وی چې د ماښام ته ټیم غریب شو نو داسې وړوکې غونده مې ورته واچو وی ما ته یې ویل چې دا نه زما د هغې په شان ټیز باچ وي ما چې دا څه پی غویم یاره ماسخوتن کښې مې ورته بیا ښه غټ واچو الله وی رحم وکړو ښه غټ مې ورته واچو بس بیا راته ویل چې را پنجه شه اشناګله ډرا شوه پوه شوې بس بیا پرېښودم.